عبدالرحمن بابا په سونو کلونه مخ کې د اولیاءو په شان کې د دوی صفاتونه کړی دی او یو ډیر ناشنا او خپل کلام ویلې دی چې زړونو ته په تازګي ملاویږي. عام خبرې چې شعرا کله په خپل زبان کې وکی نو دغه عام خبرو خوند هم سیوا شي، او چې بیا کله د اولیاءو ذکر وي چې دا عبادت دی، او بیا په د شعر په ښایسته زبان کې وشي، او بیا په اشعارو کې د عبدالرحمن بابا غوندې هستی چې زمون نیکه مبارک به فرمایل ستا په مخ رب د رحمان بابا پشانې بهرمند کړه دا غریب دفتر زما، ستا په مخ رب د رحمان بابا پشانې. د شعراو خپل خپل حالاتی کله د عبدالرحمن بابا چې داسې دفتر الله مالم راکی ستا په مخ رب د رحمان بابا پشانې بهرمند کړه دا غریب دفتر زما، او چې کله دا دعا قبول شوې ده او د مدینې منورې جانان مبارک ورته په خپل زبان مبارک باندې هغې کریم آقا مبارک ورته ویلی دي چې زما فقیره چې ما ته مخامخ ناستې زما نعتونه ولیکه، او چې مدینه منوره کې زما روزې ته مخامخې زما د اشعارو یو مجموعه ولیکه. نو چې کله د حضور په دربار کې اشعار مقبول جوړ شوي دي نو بیا هلته کې فرمایلی دي چې مېرې رهبر د مینې ستا شو په دې لاره کې مل، چې مېرې رهبر د مینې ستا شو په دې لاره کې مل، کم نه دې شعر هم د بابا عبدالرحمن زما، او مخرا سرګند کړه د حجاب نه جانان زما، شس پیلنی په در کې ستا دواړه چشمان زما، او مراد میں تو مقصد میں تو مطلب میں تو واللہ قسم پکار ندی بیتا دواڑ جہان زمان، او د دواڑو کونو پا خادو با دی غم ور نکڑما. دی الفاظو تا سوچ کوئے د دواڑو کونو پا خادو با دی غم ور نکڑما، پا غم کستا دی وی مدام زل پریشان زمان، او عشق میں مجنون نزک زیاد دے، عشق میں مجنون نزک زیاد دے، چ لیلا زرزلے شس پیلنی تر قدمونو د لیلا نظما، عشق میں مجنون نزک زیاد دے، چ لیلا زرزلے شس پیلنی تر قدمونو د لیلا نظما، اما محمد امین ستا مینا خپل ایمان گنلے، نشت ایمان نشت مذهب سوا لتا نظما. آغا عاشق صادق عبدالرحمن بابا دا اولیاء پا مدح کی سوئی که نظر کا سوک پکار دا درویشانو، نن بالکل عرصہ مونگتا پا خپل استر گو باندے اخکار کی گی که نظر کا سوک پکار دا درویشانو، خود با اوی نی وکار دا درویشانو، او هم پا دغلار با ورشی خدے رسول تا کسوک یونکان دی پلار دا درویشانو، او هر گفتار با ایتا خدے پا در قبول وی چی قبولی وی گفتار دا درویشانو، او حس گرم بازار بل پا جہان نشتا لکا گرم دے بازار دا درویشانو، حس گرم بازار بل پا جہان نشتا لکا گرم دے بازار دا درویشانو، چی پا یو قدم تر عرش پوری رسی مالی دلے دے رفتار دا درویشانو، او ہمرا خلق زیارت کا پسل مرگا یقینو کہ ایک زپن ناس تا مجمع کے چاہتا ہوئے ما چی سمرا خلق بدا سی چا غیتا بد اخپل نکو بیا داغینا مشر نکو قبر معلومی، نو دیر خلق بدا سی چی کی دیشی دا نکو باورتا معلومی، خو کدا مشر نکو تا پوستے کم داغا باورتا بیا نی معلوم، کدا داغینا مخ کی نکو تینا تا پوستے کم داغا قبر باورتا نی معلوم، نم باورتا نی معلوم، چی نم ایسو آو آغا قبر چرتا دے، مگر سو انو کالو نو شو ننم کزد اچنی دے یو ماشوم بجینام تا پوستے کم چی عبدالرحمن بابا پی جنے، ماشوم بچے بموی چی آو آغا عاشق صادق زا پی جنما، وجہ دادا چی سوک دا رب پا دربار کی مقبول شی، سوک دا اللہ و دا آغا دا رسول در تزان اس پاری، نبیا پس دا وفاتنم دا چرسدینم خلق دا آغا زیارت لرازی، او دا پیخور دا سیم امرازی، او وقی یقینو کہے چی ما پا کراچے کے دا کراچے دا سنیانو نم دا چینی بابا صفتو نوری دلی دی. تعال سا یو دوست ملاو شو او اغستر گو کی اوخ کرا لے ما تیوی چتا چنی شریف تتلے میں الحمدللہ یو ڈیر لوے روحانی تعلق مدیور سرا ویچ زب پستر گو کی اوخ کرا لے ویزا اغا خوش قسمت ہے ما چی ما دا بابا پاخری وقت کی خدمت کرے دے او ویزا داوے ما چی زما دا مغفرت سبب جوڑی گی اغا با دا بابا دا خدمت زما دا مغفرت سبب جوڑی گی
हसे गरम बाजार बल पर जहान निश्ता लका गरम दे बाजार द दरवेशानो हम रखल की जियारत का पसल मरगा जोड़ बाजार वी प मजार द दरवेशानो आओ लक खौरे बादशाहान ददी दुनिया वाड़ प्रात दी बादशाहान ददी दुनिया वाड़ प्रात दी मालोस चिश्ती से पमख किरागे अल्लाह दे वाला पहल मोमर की नोरम बरकत वाचाई मौलाना हबीबुल्ला चिश्ती से अगी जखो चुन के नेमा वरगले अलता द अजमेर शरीफ द ख्वाजा दागी मुबारक को दरबार था इन शाह इरादा मुदा अल्लाह पाक मुदे बार बार बहुत लली की और सुमर चारत मुकदस दी अल्लाह दे हालात टिक की और रब लाजाल जमुंग दगा रूहानी जमुंग दफा ईमान तजलाओ ताजगी मिलावेगी अल्लाह करीम जल्ला जलाल हो दी मुंग अवतास ताल तपतलो के असान त्यागा ने पेखी की आगा ख्वाजा साहब चाग दरबार मुबारक दास दे अल तक अल तक अगा अकबल खलक हो सके कम अल्लाह इकबाल चको मबर अल्लाह इकबाल उस्ताज हो अब अगे वो खबर लिख लेदा अब आगा सड़े चे दे मुसलमान न दे अगे वो खबर लिख लेदा वैसे तारीख ही लिख लेदा हिंदुस्तान वैसे हिंदुस्तान तलाड़म माँ पा हिंदुस्तान के ओकते खलकोला बादशाह अल्लाह वरकड़ी भी नगा पकुर से बांध नासवी पतख बांध नास्ती चुका वर सरई डंडा वर सरई दागा हुक्म चलेगी फौज वर सरई वही माँ पा हिंदुस्तान के यो नाशनाकार दौ लिदो चिद अजमेर पर शरीफ पजमक बांध में यो शख्सियत लिदो चिदा गद पास खौर अम्बार दे अपजमक के दन न प्रोत दे मगर दजमक दन न नागा लग्या दे पटोल हिंदुस्तान बांधे हुकूमत गए और हिंदुस्तान दखल को पजड़ुनु बांधे हुकूमत कही मुसलमान खुस के गैर मुसलिमम गैर मुसलिम तम चिपम्याश के द ख्वाजा साहब द दरबार द खौर जारू के दो मुकम्मल औशी दजान द पार एजाज़ और खुशहाली गणी हम रखल के ज्यारत का पस लमरगा हम रखल के ज्यारत का पस लमरगा जोड़ बाजार वी प मजार द दरवेशानो और हर बहार लर खजान प जहान शतदे हर बहार लरा खजान पर दुनिया शतदे खो खजान न लरी बहार द दरवेशान और द जन्नत द बाग गुलू न बदी हीरशी द जन्नत द बाग गुलू न बदी हीरशी सोक उविनी गुलजार द दरवेशानो औचे दुनिया एकड़ा द खुदा द पार तरका सद रहमत शप किरदार द दरवेशानो चे दुनिया एकड़ा द खुदा द पार तरका सद रहमत शप किरदार द दरवेशानो औ चे पचाकड़ी द गजब लिंद वर खखा खता नद्रुमी गुजार द दरवेशानो अल्लाह दे मुंगा वो साथी दौलियाओ द बेदबेना दौलियाओ द गुस्ताखेना चे दुनिया एकड़ा द खुदा द पार तरका सद रहमत शप किरदार द दरवेशानो चे पचाकड़ी द गजब लिंद वर खखा खता नद्रुमी गुजार द दरवेशानो औ दुरुस्त दीवान द रहमान जार तर दा गजल शाह च बयान एकड़ो किरदार द दरवेशानो दुरूद शरीफ शौक और मोहब्बत सर हुआ है अल्लाहुम्म सल्ले अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फी इल्मिल्लाह सलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह सलातन व सलामन अलैक या सय्यिदी या रसूल अल्लाह व अला आलिक व असहाबिक या सय्यिदी या खातमन नबियीन महफिल पाक की तशरीफ़ फरमा उलमाए किराम मशाइख़ एज़ाम बिलखसूस ददगे अस्ताने और ददगे दरबार सजादा नशीन द हज़रत बाबा जी साहब ग्रानो कदरदान जना पीरी तरीक़त मोहम्मद शरीफ साहिब दामद बरकातोहुम व फ़ुयूज़ातोहुम अलैना दल तरागली द्रानो और कदरदान उलमाए किराम और ददगे दरबार शरीफ सरा ताल्लुक़ नस्बत और रबत लरुन को डेरो कदरदानो मशरानो कशरानो टोलो तप जमा बांधे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुह कुमायते करीमा चमिस्ता सुपौड़ान दे तलावत को प दुनिया की यो वाहिद दा दोस्ती दा चिपदे दोस्त बांधे बा इंसान तदमाशर पौरस बांधे सकस्म खफगान नवी द तब अफसोस नवी डेरे दोस्त दा सिदी चिप दुनिया की खो ममंग लास द दोस्त वरकू खागब्या पाखिरत के पकार नाराजी दुनिया की ममंगा दोस्त हुकू द दुनिया द मफादा तो पारस बांधे खुच कला आखिरत आगलोया उरस शी नो अल तबिया सुनम रोड़ू औ अल तबिया वायु या लई तनी लमत तखिस फलानन खलीला है काश चमुंग दे फलानी सर दोस्ती नवे कड़े जद चाप दोस्त बांधे मुंग दे गलत जे तरो रसीदू आनंद अल्लाह द अजाब मुंग मुस्तहिक जोड़ीगू
مگر یو دوستی دا سدا چې پدې دوستۍ باندې به انسان پورز د محشر باندې فخر کوي. یو دوستی دا سدا چې دا دوستی په قبر کې پکار راځي او دا دوستی پورز د محشر باندې پکار راځي. دا تلی د میزان سرم پکار راځي. دا پل صراط باندې پکار راځي. دا د حوض کوثر په غاړه باندې پکار راځي. او هغه دوستی دا چې انسان دوستی د الله او د هغه د رسول لپاره وساتي. سبحان الله. د دې اولیاء سره زمونږ د دوستو بنیاد چې دی هغه هم دغه دی. بل یو بنیاد نشتا. زکه دا چینی بابا رحمت الله تعالی علیہ مبارک سرا مین ساتم محبت ساتم او زوی مچ الله کریم جل جلاله زمون دا ربط او نسبت همیشه دا پار قائم او دائم ساتی. کما او تا دا الله دا دوستانو اولیاء سره نسبت او تعلق ساتو دا غی بنیاد صرف اور صرف یو دے چې دا هغه خلق دی چې دوی مونږ ته دا الله او دا غد محبوب علیہ الصلات والسلام در خودلې او دا دے محبوب علیہ الصلات والسلام درې چراته خودلې دی مونږ هغه طرف ترا بللیو. نو دا دوستی زمونږ دا الله او دا غد رسول د پاره دا. نو الله قرآن فرمای چې دا ټول دنیا دوستۍ چې دی دا به پاغ او رزمان د انسان له فائدہ نه ورکای چې کومه کې مقصد دا الله او دا غد رسول رضا نه وی. مگر یو دوستی چې هغه د دې اولیاء سره د نیکانو سره د الله د رضا د پاره شوی وی نو دا به اکه دوستی وی چې په ورځ د محشر باندې به هم الله کریم جل جلاله د دې بنده د پاره دا د نجات سبب او ذریعہ ګرځي. کمې چې غلط دوستۍ دی نو دا دوستۍ داسې دی چې په دې باندې بالته انسان لاس مروړي او دا به وایي چې هی کاش ما د فلانی سره دوستی نه وې کړې چې د چا په وجه باندې زنن جهنم ته روانې ما. مگر د حضور غلامان به پدې باندې فخر کوي خوشاله به وي او چې چا د الله او د هغه د رسول د پاره خپل تعلق ساتلی وي نو که هغه انسان ګناهګار هم وي. نسائی شریف دا روایت را نقل کړی دی چې ځینې خلق به داسې وي هغوی ته به رب العزال فرمایي زه جنت ته داخل شه تاسو مې بلا حساب او بلا کتاب بخلې او زه جنت ته داخل شه هغوی به ودرېږي او دا به وفرمایي چې یا الله څه خلق داسې وو کانو یصلون معنا کانو یحجون معنا کانو یعملون معنا چې هغوی زمونږ سره یو ځای چې کوم دی نیک اعمال کړي وو او هغوی منځونه چې کوم دی مونږ سره یو ځای کړي وو زمونږ سره تعلق ساتلی وو. خدایه هغه خلق هغه چې کوم دی سو پورې مونږه جنت ته نه وي داخل کړی تر هغې وخته پورې مونږ جهنم مونږه په خپله باندې جنت ته نه ځو. وی رب العزال به تینه تپوس وکړي. توجه ستاسو غواړم انشاءالله علما راځي زمونږ مجاهد اهل سنت مجاهد ختم نبوت چې چا د ختم نبوت د پاره هغه عظیمه قربانی په مردان کې ورکړې دا چې زمونږ نسلونه او زمونږ بچی به هم پرې فخر کوي انشاءالله. مجاهد ختم نبوت مولانا محمد یونس صاحب چې د دې استانې سره یو خصوصي تعلق دی او بار بار مونږ دلته کې ډېر وینو الله کریم دې په علم عمر کې برکت واچي. زه توجه ستاسو غواړم د دوستان ته پته ده ماته تکلیف دی ډېر تقریر کولم نشم او نه ده ډېر تقریر موقع ده ډېر مختصر یو څو خبرې کومه. الله کریم دې تاسو ټولو له ډېر اجرونه درکړي. توجه ستاسو غواړم الله به ورته وایي تاسو به څه کوئ څه غواړئ چې څنګه مونږ دلته کې په دنیا کې جګړې کوو. حضور خپل امتیانو ته فرمایي صحابو ته چې هغوی به د الله جل جلاله سره په دغې خبره باندې څه کوي باس کوي چې یا الله څه خلق داسې وو چې هغوی مونږ سره تعلق ساتلی وو مونږ پیژندل زمونږ سره مینه وه. خدای هغوی جهنم کې دي مونږ څنګه جنت ته لاړ شو. الله کریم جل جلاله د طرف نه به ورته خبر ملو شي چې زما بندگانو تاسو دغه خلق پیژنئ هغوی به وایي آو یا الله مونږ یې پیژنو. رب العزال به ملائکو ته حکم فرمایي چې دې ته ووایه لاړ شئ فانطلقوا فاخرجوهم من عرفتم لاړ شئ او وګورئ چې څوک تاسو پیژنئ چا باندې تاسو کو تکیخ او دا نو ځان سره چې کم دی راو باسه د جهنم نو جنت ته ځان سره داخل کړئ. دا نعرہ بالکل په شوق باندې وای وختي تاسو ته صاحبزاده سے بار بار وای په شوق باندې محبت باندې دے نعرے د کفر پیوانونو کې د قادیانانو دغه د حمایتیانو پیوانونو کې لرزه تاری کړي دا چې دا څنګه چل دی نند نندا چنی د ماشوم ماشوم بچی په زبان باندې تاجدار ختم نبوت زندہ باد نعرہ دا او نند ټوله دنیا په ګټ ګټ باندې ماشوم بچی چې خبرې زده کوي د خبرو سره الحمدلله دا نارمز دا کړي د خبرو خبرو کې د لبیک یا رسول الله نارمز دا کړي
او آغا جوش و جذبہ و حمت الحمدللہ امت مسلمہ چونکہ کفار و کوشش دا کو اغیوے چھ دا دے امت نہ صرف دا جذبہ لرکا او اغیت نہ دا غی جذبے دا لرکا ولو کوشش ہو کو او پا دے امت کے چکم دے خپل اجنٹان گیر چا پیرا پا ناشنا ناشنا انداز باندے را وستل اللہ یو مرد قلندر یو مرد مومن بیاد دا غی امت دا را بیدار ولو دا پارا دا دیر تکلیف او دا دیر چکم دے عذر باوجود اغی الحمدللہ میدان کے ادرے دل دا حضرت شیخ التفسیر والحدیث حضرت علامہ حافظ خادم حسین رضوی دامت برکاتو ہم پسورت کے او اگر بیاد امت لدا جذبہ ورکڑا نن صرف پاکستان کے نا واللہ دا دنیا گٹ گٹ اللہ کریم جل جلالہ دا غد حضور دا عزت و دا نامود نارا ہو رہا ہے سنو چت کہتو لبائے لبائے یا رسول اللہ لبائے لبائے یا رسول اللہ زکا عزت مندو پا آغا اور از باندے پا آغا اور از باندے چھ انسان بالکل دا ہر طرف ندتا نا امیدی وی او دا ہر طرف نہ دے نہ امید اوی مگر کم تعلق چے پا دنیا کے تا دا اللہ دا غد رسول دا پارا ساتھ لے دے اکا خلق با پاغے اور ازبان دے تا نہ پری دی نبا دے دا سے پتورو تیارو کی پری دی اللہ طرف نہ چے اعلان ملوشی چے انتلقو فاخرجوہم من عرفتم لار شے چے سو کم تاسو پے جنے جنت تے دزان سر داخل کے چے کم خلق دا اولیاء لمن راٹنگ کڑی وی دا اولیاء سرے نسبت او تعلق او ربط وی اکا خلق اولیاء بید اختکم دے پی جنی داغی دا مخنونا داغی دا سورتنونا یو یو چی دا دی سرا تعلق و نسبتی دا دی مبارک و دا آگے نسبت پا برکت باندے بے اللہ کریم دا دی سرا یو سے جنت تا داخل بے زکبا یا علی زکبا عاشق صادق عاشق صادق بزکا فرمائل استاد پارا میں دوستے ہم دشمنے دی استاد پارا میں دوستے ہم دشمنے دی چا سربل روزگار نلرم بیتا او یار میں تے بل یار نلرم بیتا کار میں تے بل کار نلرم بیتا او استاد پارا میں دوستے ہم دشمنے دی چا سربل روزگار نلرم بیتا خوشالے و بادے ناز نعمتنا قسم ستا پر رخسار نلرم بیتا او ستا پلوے ذات محمد امین قسم خوری ستا غلام یم بادار نلرم بیتا ننی ذات مندو منگبا پدے مبارک موقع باندے دے اولیاء چی دا کم مشن دا پار اخپل زانونا وقف کری دی او دا کم اسلام خوشبویانی چی دوی دا غی وطنو گٹ گٹ ترس ولی دی لار شای دسی یو غریز علاقہ وی چھے آلتا دا سر دا انسان دا اسے دو پک انسان تا گمانم نکی گی دے اولیاء آلتم زانون رسولی دی دا اللہ دا دی دن دا پیغام رسولو دا پارے آلتا کی مخپلش پہ اور از سبا کری دی اب یاد دے اولیاء فیضان دے چنن مونگ تا مونگ او تاستا الحمدللہ دا خلی وطن پاکستان میں لو شوے دے او دی والا دے دیر زیادت خوارے و محنتون و کوششو نکڑی دی نو قدردانو کا مونگا وایو چھے دا مونگ نسبت دے و تعلق دے امون پا حقیقت کے دا خلق و غلامان یوں نو بیا با ددوی دا مشن سرم مینو محبت کو عقیدت دا سے شے ندے چھے تا پزلبان دی خلق یاوی خود دی دا مشن نا نفرت کے چھے کلا ددوی غلام زان گنے چھے بیا دوی کم مشن دا پار اخپل شپے و رز سبا کری دی دے اولیاء دا دے مشن دا پار سختے و تکلیفون تیر کری دی امام احمد ابن حنبل شخصیت دے دا حضور علیہ السلام مبارک انیم لکا حدیث ورطا یادو انیم لکا حدیث ورطا یادو او دا ورطا چکم دے دا مبارک لچے اللہ کو مقام و مرتبہ ور کرے دا اگر دا نور نمزیات زاہر دا خوچکل دا حضور دا دین خبر راغلا نو خلیفہ مامون او خلیفہ معتصم دوی چکم دے پا دا گا ٹیم کے چکلا دی متاثر شو دا متزلاؤنا او مسئلہ دا خلق القرآن رالا نو دا دپخ پوکے دا دپخ پوکے دا دا وقت جابران و سلور سلور بیڑے واچھا والے
یعنی یو قیدی ته یو بیړه چولی کیږي د دپخ په مبارکو کې سلور سلور بیړه واچولې لسنو ته ولات کړه واچولې او خلیفہ معتصم حکم وکړه وای چې دی اوخ تخیږي او کوزیږي نو د دپ څوک مدد نه کوي دی په خپل باندې خیږي په خپل باندې برا کوزیږي او بیا د بغداد شریف نه تر د ترتوس پورې دا مزل د باندې وکړه او بیا د رمضان المبارک په اخیری اشر باندې په میدان کې ادرو او الته والا کوړې ورکړې او جلاد به چراغې دوه کوړې به وو نو ابت نبیا واپس شو بل جلاد براغې تازه دم جلاد براغې بیا باغ دوه کوړې وو بل جلاد براغې مطلب به دا چې دا څوک کوړې وای چې دا دموي او قوت او طاقت سره کوړې وای مگر چې کله به ام کوړه وهلا د هرې کوړې سره به د دې مبارکو د زبان نه یو آواز پورته کېده چې القرآن کلام الله غیر مخلوق قرآن د الله جل جلاله کلام دے کته ما باندې ډیر ظلم او زیاتیم اوکے زبد خپل حق خبر نه چرته رستو نشما او زبد دے حق نه چرته رستو پات نشما دے دا الله دوستانو په دومره تکلیفونو باندې په دومره محنتونو باندې ما او تا ته د دین دار نار رسول دا ما او تا ته دا خوشبویان را رسول دی رازے جنن مونگا دغه عظیم هسته دا اغه مبارک په گاون کې دا عزم کو چې یا رسول الله مونږ د دی اولیاء سرا مونږ د دی په قرب او جوار کې دا عهد کو چې دنیا هر طرف تشي مفادات زمونږ د هر چا نوی خو چې خبر استاد دین راشي استاد محبوب د عزت او د ناموس راشي مونږ به د دنیا په ځای باندې پریږدو استاد رحمت د لمن لاندې بزان را غونډه او چې کلم مې عزت مند دا عهد کو والله لازم چې تاسو لپاره بیا دا نسبت مزه درکی تاسو لپاره بیا جوندم خوان درکی تاسو بیا الله کریم جل جلاله په تاسو پر مرو په نالو پس نه ذلیل کای دا خبره درته ز ایمانی وکما کدی دوستانو ته یاد شي چې د کوم مونږ سره نسبت دی او تقاریر اوري نن نه پورا یو کال وړاندې لکه سیواو شوم دا خبره ما بار بار په تقریرونو کې کولا چې خبردار چې ترسو پورې مسلمانانو ترسو مسلمانانو د حضور په دین باندې غیرت کړی دی نو الله کلیم الله کریم جل جلاله ول بیا عزت ور کړی دی په دارینو باندې خو چې کله د خپل نبی د عزت سودا کړی دا بیا ډیر ذلیل شوی دی او مې چې کله تاسو د آسیا ملونا په صورت کې چې هغه د دوانو جهانو سردار تخکارال عیاذ بالله کنزل کړی وي او کله چې کم دی هغه تاسو رها کړه او با عزت هم رها کړه او لاړ هغه کینیډا ته لاړ هلته ته د هغه ځای شهریت ملو شو نو دا په مخ د ځمکه هغه ناشنا واقع او شوه چې یو قوم د خپل نبی د عزت او د ناموس سودا وکړه نو مې اوس د الله قهر او غضب ته ځان چکم دی ټینګ ہے د کوم مې شد د پاره چې تاسو دا کار کاو چې زمونږ باندې باغی قرضې بندی کی په مونږ باندې باغی پیسې نه راکای زمونږ باندې معیشت ډوب شي الله دومره چې کم دی قادر مطلق ذات دی او دسې بدلې اخلي چې ورشه د ټولې دنیا معیشت په ډوبې دو باندې دی یو دسې سیز دی چې چاته ښکاریم نه یو دسې وایرس دی چې په نظر باندې هم نه راځي خو د دنیا فوجونه هم چې کم دی په خپلو بیرکونو باندې دننه کړي دي او خلق لګیا دي چل ولا نه ورځي چې دا بس کیږي ما وې د عذاب نه چې اوس هم ځان خلاصوي راشد حضور دین ته په نر باندې ملا وتړې قسم په ذات د خدای د عذاب نه په بل یو صورت کې نشه خلاصې دي او یا کال تیر شو او یا زر کال به نورم تیر شي خو نه د یو پارٹی د دغه تکلیف نه روخ کلی شي نه د یو قائد روخ کلی شي ځکه چې کم وطن د اسلام په نوم جوړ شي او د اسلام سره غدارې وي نو دا ناشکری دا او د ناشکرۍ عذاب الله جل جلاله ورکای گرفت د الله جل جلاله مضبوط دے کومنګ غواړو دا چې مونږ د دې تکلیفونو نه را بهر شو نو مونږ د نظام مصطفی د پاره منډه وهو مونږ د خپل محبوب د عزت او ناموس د پاره میدان کې ودریګو او دا به درته په یقین سره وې چې والله العظیم چې کله دې میدان تراغله او یو نظر د مدینه منوره د جانان مبارک در باندې د کرم او لګے دو ځکه حضور تاجدار ګولډ وی شریف حضرت پیر سید مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ ا مبارک فرمائی چې څوک د حضور د عزت او د ناموس د پاره میدان کې وی د اغي په ولو باندې منګل د مدینه منوره د جانان مبارک پرته لبیک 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 یا رسول الله لبیک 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 یا رسول الله او چې دچا او چې دچا په منګل باندې زما د جانان چې کم دی د چا په ولو باندې د حضور منګل مبارک پرتوی بس داغه خو دنیا هم خدا او داغه خو اخرت هم خدای کوم غواړو دا زمونږ دنیا هم خشي او زمونږ اخرت هم خشي مونږ به د حضور دین سره مینا کو مونږ به د حضور علی صلوات و سلام د عزت او ناموس د پاره خپل ځانونه قربانو
مونږ بخبل بچی دینی مدارس ترا ولو مونږ باغوی د دین سرا او د اسلام سره به مکمل طور باندې داغی نسبت مضبوطو او ان شاء الله چې کلم دار آغه چې کلم چې کم د عزت مند دا نسبت زمونږه قائم شو نو ان شاء الله هغه ورځ لری نه ده چې په الله کریم جل جلاله به په مونږ باندې رڼا راولي زب صرف دا یو د دوستانو فرمایش دی بدک خبره به وکم او خپلې خبرې ختموم چې کلم انسان خپل ځان وقف کی دین ته ناغل بیا الله جل جلاله عزت ورکای دی راته وی چې د خپل نیکه مبارک دا شعر وایه سر کړه راپورته په دیوال دا تماشا چې دا نن زه کله ناکله سوچ کوم دا سلافو زندګۍ ته بیا خپل ژوند ته جړاره لراشي چې څنګه خلکو څنګه قربانۍ ورکړې وې په کم کم انداز باندې ورکړې وې ما ته نیا مبارک وی ما دې نکلا لاسونه وینځل د بیمارۍ په حالت کې وی چې ما یې دا لاسونه وکتل نو په دې ځای باندې تک تور تور داغونه وو وی ما ته تپوس وکړه چې قربان دا تور تور داغونه د څه دي وی ما ته یې وی چې دا د هغې اتکړو داغونه دي چې په 37 نه تر 33 پورې کله زه د هریپور په جیل کې وم او د انګریزانو او دورې حکومت وو او زما لاسونو ته درنې درنې اتکړۍ چولې شوې وې او دا درې کاله مسلسل دغې لاسونو کې دا اتکړۍ پرتې وې او د ورځې به ما شل سیرا غنم چې دي دا اوړه کول په چکۍ باندې په چکۍ کې په میچنه کې ما به دا شل سیرا غنم اوړه کول او باغې صورت کې به هم زما لاسونو ته هم دک اتکړۍ پرتې وې دا د هغې هغه داغونه دي چې یولس کاله پس هم موجود دي یولس کاله پس هم موجود دي او چکۍ چې څنګه ځای وي الله دې درته په جرم کې نه خی په غلاګانو کې او په ډاکو کې او په نورو نورو خبرو کې مسلمان کا جیل تمزی پکار دادا چې دا غبل جرم نه وي ہاں کدا جرم د جیل د ورتګ وی نو دا جرم خو زمونږ د جون په هر صاحب باندې قبول دی بار بار به کو او الحمدلله دا به مونږ په جیل کې په فخر باندې وي ډیرو خلکو به بهر چې کم دې سکولې ټوکی کولې وی به دوی به اوس ټیک شي او د دین به اوس نشاوزی چې جیل ته لاړل مې بدبخت تاسو پوی نه یاد خو داسې نشه دا چې دا نشه زمونږ نه په مرګ باندې نوځي ان شاء الله دا نشه خو به مونږ ځان سره له حد ته مړو او دا نشه چې کم دی زمونږ نه نوځي که جرم ته دی ته وای چې به مونږ په خپل نبی غیرت کړی دی دا جرم به مونږ کوو او د ژوند په هر سا کې به کوو ان شاء الله او دا جرم به مونږ بار بار کوو چې عاشق صادق کلا د حضور علیه السلام مبارک باندې غیرت وکړو او دی مبارک کلا په میدان کې ودرېدل او دغه جلسه کامیاب کړه او قادیانی نوازو گیر کړه نو د پانسه اډرې ورته واوراو نو دا مبارک په سترګو کې اوخ کې راغله هغه جیلر ورته وی وې دومره زرو یارې دی لا خو مو پانسی در کړې نه ده صرف حکم شوی دی پته نه لګي پانسی به کله در کوي خو تا خو د اوس نه جړا شروع کړه دغه نر مجاهد د حضور غلام حاجی محمد امین رحمه الله ورته فرمایي بدبخت تاسو ته څه پته ده دا د یارې جړا نه ده چې زه د مرګ نه یارېږم دا جړا د دې خبرې ده چې هی کاش مال الله د جن په هر سا باندې او زما د هر وخت په ایوس کې یو سارا کړې و دا یو ما د حضور په عزت او ناموس د حضور علی السلام مبارک په قدمونو کې قربان کړې و کپه هر وخت می ضروره پیدا شي قربانی به کړم ضرور په مینستا خوستا لمینې بوا نوړ مدل برا که غماز میکړي چور چور په مینستا او دا محمد امین دې بیا چری روغ نشي چې شو یو ځلې رنزور په مینستا نو چې کله پانسی گاټ کې بند کو نو اغي مبارک مدینه منوره طرف ته مخ کړې او دا چې کوم دې اشعار یو وي مستا د عشق په جرم وجنی دا غوغا چې دنن سر کرا پورته په دیوال دا تماشا چې دنن مستا د عشق رسې ازل نه په گردن راوړې د دار د سر د پاس ادا زما سزا چې دنن او قیس خو زمان رستو ناستو د ازل په مکتب قصه مشهوره د مجنون او د لیلا چې دنن او وکړه سودا پزړه او روح نن په بازار د مینې دا دومره لوی او عظیم پیغام دی د عشق د طرف نه چې محض د سترګو پټېدل دی بیا یې سم نشتا وکړه سودا پزړه او روح نن په بازار د مینې سبب نوی دا سودا کما سودا چې د نن او دا محمد امین فریاد کړی د هجران له درده هغه وخت کې موی چې یا رسول الله بس پل دیدن را لرا که زما هر مشکل آسان دی دا محمد امین فریاد کړی د هجران له درده کهندلی به سحری دے دا صدا چې د نن ان شاء الله الله کریم بیا مو کې راولي نو خو غد ان شاء الله تعالی بار بار الحمدللہ اچنی زم خپل زید رازو ورتا بار بار ان شاء الله تعالی ملاقات کیږي چون کې وخت ډیر مختصر دی ډیره گرمی ده او
د دې جون کې د مدرسې د ستاربندیم دا د تاخیری خبره کومه چې ګره د مدارس اسلامیه او آغاز کیږي بعض شروع دی بعض آغاز کیږي حکومت دی وقت طرف نه لک مشکلات دی تاسو ټولو دوستانو ته دا وایم که غواړی دا چې زموږ د ماحول داسې برقرار پاتې شي خپل بچی به دین اسلام لور کوي خپل بچی به د اهل سنت و جماعت په مدارسو کې داخله وای او چې خپل بچیم کله اهل سنت په مدارسو کې داخل کړو دا علما چې ناست دي د پاره ساجد حسین مولانا صاحب ناست دي خو کوم دلته نږدې الحمدلله مدرسه شروع کړه پاتونی کې نو دا ستاسو د پاره یو ډیر لویه د خوش قسمتۍ خبره ده که دلته کې د درس او تدریس آغاز دی الحمدلله د صاحب بچی چې دي شکر دی ان شاء الله عالمان بشي او دا سلسله به خدای جاری او ساری کی تاسو ته پاره دا ضرورت دی چې تاسو خپل تعاون صدقې د خپل مدارسو سره وکړي او خپل بچیم د خپل اهل سنت و جماعت مدارسو سره داخل کړي ان شاء الله غورز لري نه ده چې الله به یو داسې انقلاب راولي چې پاکستان باندې به د حضور د دین جنډه بلنده ولاړه ان شاء الله او رب لا یزال به دا ماحول ټول بدل کی ان شاء الله بار بار به حاضرې کیږي اللہ کریم دی زمون استاد صدقہ مختصر حاضری پخبل عظیم اولوی دربار کی قبول و منظورہ کی اور رب لا یزال دے بابا جی سا مبارک دا فیضان ہمیشہ جاری و ساری ساتھی اور ٹول و دوستان و متقدین اللہ کریم خیرون دا دارین و نصیب و گرزی